ملګرو په خیر راغلی. نن به مونږه خبره کوو په لاجیکل فالسیز باندې. نو د دینه مخکې چې مونږ په دې خبرو کوو، مونږه دا پیژندل پکار دي چې لاجیک وایي څه ته. لاجیک ته مونږه په پښتو کې منطق وایو، او دا د هغه اصول او قوانینو مطالعه وي کوم چې مونږ ته یو غلطه خبره د یو صحیح خبرې نه بیلوي. یعنی مونږه په دې کې کریکټ ریزنینګ چې کوم دی، هغه د انکریکټ ریزنینګ نه بدلو د یو بل نه، چې په دې دواړو کې فرق څه دی او کم یو صحیح دی او کم یو غلط دی. نو اوس دلته کې زموږ سره مسله دا راشي چې خلک بیا په ریزنینګ کې او په ډیس اګرینګ کې فرق نشي کولی چې ریزنینګ څه شی وي. نو ریزنینګ هر هغې مکالمې ته وایي چې په هغې کې خلک یو خبره کوي او د هغې خپلې خبرې د ثبوت لپاره چې کوم دي دلایل مخې ته راوړي، او د دلایلو په بنیاد باندې خپله خبره ثابتوي، نو موږ وایو چې دا ریزنینګ دی. خو که اوس داسې وي چې دوه کسان دي د یو بل سره بحث کوي، او د هغوی هغه بحث چې کوم هغوی خپل نریټیو جوړوي، خپله کومه بیانیه راوړي، د هغې د ثبوت لپاره د هغې نه شاته هېڅ قسم ریزنینګ دلایل نه وي، بلکې صرف ډس اګری کوي د یو بل سره، نو هغې ته بیا موږ ریزنینګ نه شو ویلی. عموما تاسو به لیدلي دوه ماشومان چې کله د یو بل سره په جګړه شي، یو یو ته وایي چې دا کار ما نه دی کړی تا کړی دی، او بل بل ته وایي چې دا کار ما نه دی کړی تا کړی دی. نو دوی په دغه دوران کې ریزنینګ نه کوي، بلکې دا د یو بل سره صرف ډس اګری کوي. نو ریزنینګ هر هغه خبره وي چې د هغې شاته دلایل چې کوم دي هغه موجود وي. اوس لاجیکل فیلسی څه شی دی؟ دا چې کله زموږ سره په دغه ریزنینګ کې په دغه بحث مباحثه کې یو ځای کې غلطي راځي، ایرر پکې راځي، خو موږ ته پته نه لګي او هغه خبره موږ صحیح وګڼو. یعنی ساده الفاظو کې به داسې ووایو چې یو خبره موږ ته صحیح ښکاري خو هغه وي غلطه، نو په دغه ځای کې یو فیلسی راغلی وي، او دا فیلسیز اکثر په لاجیک کې هم راځي، نو هغې ته بیا موږ لاجیکل فیلسیز وایو. اوس دا فیلسیز په دوه قسم دي. یو قسم زموږ سره هغه دی چې هغې ته موږ فارمل فیلسیز وایو. یعنی په لینګویج کې چې دا کوم سټرکچر جوړیږي، په دغه کې څه مسله راشي لاندې باندې کو موږ یو خبره، نو هغې ته موږ فارمل فیلسی وایو. مثلا د ارسطو په سیلوجیزم کې دا خبره کیږي چې یو به میجر پریمیس وي، د هغه میجر پریمیس نه به بل ښکته ماینر پریمیس وي، او بیا به موږ یو کنکلوژن یا کنسیکوینس ته رسو. که نه مثلا که د هغې یو مثال واخلو، ارسطو چې وړاندې کوي چې ټول انسانان چې کوم دي هغه فانی دي، سقراط یو انسان دی، نو لحاظه سقراط چې کوم دي هغه هم فانی دي. په اولنې قضیه یا پرمیس کې د ټولو انسانانو خبره کیږي چې یو براډ پرمیس دی، د دغه براډ پرمیس دننه یا ښکته یو ماینر پرمیس راځي چې هغه د سقراط خبره کوي. یعنې د ټولو انسانانو د خبره سقراط ته راوړه، یو کنکلوژن یې ته ډرا کړو چې سقراط هم فانی دی. اوس د دې خپل څه اصول دي، قوانین دي، د سټرکچر چې په دې کې کومه کیټیګری بیانیږي هغه به په ټول پرمیسس کې سیم کیټیګری راځي. یو کس چې هغه راغی او د دې اصول خیالي ونه ساتو، او هغه داسې خبره وکړي چې یاره د ارسطو سیلوجیزم یوز کوي، او وایي چې د ټولو خرو چې کوم دي دوه غوږونه دي، اے یو کس چې د هغه هم دوه غوږونه دي، لحاظه اے چې کوم دی نو دا خر دی. که نه دا د غلط کنکلوژن راکو، لاجیکل فیلسی راله. خو فیلسی څنګه راله؟ هغه چې کوم خاص سټرکچر د سیلوجیزم جوړ شوی، هغه چې کوم اصول او قوانین دي، هغه فالو نه کړه. په اولنی پرمیس کې د خرو خبره کوي، او په دویم پرمیس کې چې کوم دی هغه بیا د انسان خبره کوي، چې دوه مختلف کیټیګریز دي. نو لحاظه دغه ځای کې چې کومه غلطي راله، دغه نه یو لاجیکل فیلسی جوړه شوه، او هغه چې کوم کنکلوژن راکوي هغه غلط دی. کله کله داسې کیږي چې دا سټرکچر کې دا مسله نه وي، بلکې په لینګویج کې داسې ټکي استعمال شي چې د هغې نه هم فیلسیز واقع کیږي، او هغې ته موږ وایو انفارمل فیلسیز. مثلا یو کس دی او هغه د بی آر ټي بس ته خیږي، او کارډ ورسره نشته دی. هغه بی آر ټي بس کې چې کوم سیکیورټي ګارډ والی، هغه وته چې هلکه ستا سره کارډ نشته دی، نو ته بس ته څنګه راکې دی، تا ته اجازت نشته دی. او دوی ورته دا ووایي چې یاره جی هسپتال ته روان یم، او ډېره ایمرجنسي ده. که نه او هغه د پرې خبره یقین وکړي، او دې بس سره وښي دی چې بس راځه چې کوم دی، نو ته لاړ شه پرې بس کې، ستا ایمرجنسي ده، هسپتال کې به دي څوک وي، څوک به بیمار وي. دغه کنکلوژن هغه اخذ کړو. دغه ځای کې د یو منطقي مغالطې ښکار شو. دا کس چې ورته وایي زه هسپتال ته روان یم، ده ورته نیم معلومات ورکړي دي، پوره معلومات نه دي. دې هسپتال ته څه روان دی؟ آیا د په هسپتال کې څوک شته چې بیمار دي؟ که نه دې هسپتال کې هلته د یو ملګری دی، هغه ډاکټر دی، او د هغه خواله روان دی، هلته ورسره په آفس کې ګپ شپ لګوي. هسپتال کې کینټین دی، هغې ته روان دی خوراک څښاک له، دا پته نه لګي. نیم معلومات یې ورکړي دي، او هغه په دې یو نتیجه اخذ کړې ده. نو لحاظه دغلته کې هم یو منطقي مغالطه واقع کیږي، خو دغه مغالطه
د لانګویج د نن د یو خاص سټراکچر یا اصول او قوانینو د ماتول نه واقع کیږي، بلکې د الفاظو هیر پیر دی او د هغه د وجې نه چې کم دی منطقي مغالطه مینځ ته راشي. نو دغه شانتي منطقي مغالطو ته بیا انفارمل فیلشیز ویل کیږي. تاسو زموږ سره اوسه مونږه باقاعده یو سیریز دغه شان شروع کوو، په دې باندې چې څومره منطقي مغالطې دي هغه ډېرې زیاتې دي، په سوونو دي، په زرګونو دي، بلکې کله کله خو په ریئل لایف کې هم په یو ځای کې دغه شانتي یو مغالطه چې کوم دی هغه واقع شي. نو تاسو دغه مغالطه بیا په خپل پریکټیکل لایف کې هم اپلای کولی شئ چې مختلف ریزنینګ چې کله مونږ کوو په هغه کې مونږ د څه قسم مغالطو ښکار کیږو. نو زموږ سره اوسه چې تاسو دغه ټولې مغالطه واضح شي، د دغه نه مونږ خپل ځان وساتو او خپل خلک هم په هغه پوه کړو چې دغه ښکار نشي. ډېره زیاته مننه.